Sí. Ce tiene? Bueno, ya sí. څنګه چې ما مخکې ویلو جی الحمدلله د مفتي زید صاحب ډېر مینه محبت دی مونږ سره او بل زمونږ سلسلې جانشین سلسله حضرت اقدس مفتی ابراهیم صاحب هم ناست دی جی نن چې زه څه یم دې ګناهګاره ته دې خطاواره ته الله یو نوی ژوند ورکړی دی دا ټول د سلسلې برکت دی د خپل پیر و مرشد د استادانو جانشین سلسله دا د دې نظر کرم دی کینې زمونږ غوندې کې دنیا دار سړی چې کوم دی د ده په ګمراهۍ کې لږ ټایم هم نه لګي دا دې الله والو چې کوم دی صحبت ته وي چې د الله والو صحبت کې ناست دی نو دنیا و آخرت به دې الله ښایسته کړي جی دا یو څو اشعار دي جی ما د مینې شراب څکلي دي دلبره ما د مینې شراب څکلي دي دلبره تا پسې مې ډېر جړلي دي دلبره ما د مینې شراب څکلي دي دلبره نو تا پسې مې ډېر جړلي دي دلبره دا گریوان چې ملون ښکاري باران نه دی دا مې اوښکې ورېدلې دي دلبره نو مور او پلار دواړه جهان او مال او جان یا مور او پلار دواړه جهان او مال او جان واړه پتا مې دی بایللې دي دلبره نو تا ویل چې امتیان به دې رب معاف کړي یا تا ویل چې امتیان به دې رب معاف کړي رب ویل چې ما بخل دي دلبره نو او د دنیا په طبیبانو چې جوړ نشي څوک چې ستا سترګو وشتلې دي دلبره نو سبحان الله وایي نو د دنیا په طبیبانو به جوړ نشي څوک چې ستا سترګو وشتلې دي دلبره نو نو فقیر محمد امین نه یې قبول کړه دا شعرونه یې لیکلې دي دلبره نو نو ملنګ دی وے فقیر دی وے کچ کول می ګرځولې سبحان الله وای جی سبحان الله یو ځل بیا وای جی د چا اشعار چې ویل کېږي یو ځل خو د هغه نامه ما سره بلند محمد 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 شاته مشمی نواز نه راځي محمد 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 فقیر دیوے ملنگ دیوے کچھ کول میں گرز اولے کسو دا مصطفیٰ کی می خیر نا ٹولا ولے فقیر دیوے ملنگ دیوے کچھ کول میں گرز اولے کسو دا مصطفیٰ کی می خیر نا ٹولا ولے دا حضرت بلال پشان پمینا کی صادقان حضرت بلال پشان پمینا کے صادقاں دا حضرت بلال پشان پمینا کے صادقاں دا حضرت بلال پشان پشگور غڑی دلے دا حضرت بلال پشان پشگور غڑی دلے یوزے بوائی کسو دا مصطفیٰ کی می
کسود مصطفیٰ کی می خیر نہ ٹولا ولے روزے د پاک حضرت تسپیلنی حسیل گے وے نعرے تکبیر سر پکب سر بلند روزے د پاک حضرت تسپیلنی حسیل گے وے روزے د پاک حضرت سپیلنی حسیل گے وے د گنبد خضرا د منارو نظارے دلے د گنبد خضرا د منارو نظارے دلے کسود مصطفیٰ کسود مصطفیٰ کی می خیر نہ ٹولا ولے کسود مصطفیٰ کی می د جنت البقی د مقبرو د منجور وے د جنت البقی د مقبرو د منجور وے اصحاب د رسول تمش پورز دعا کولے اصحاب دا رسول تمش پورز دعا کولے کسود مصطفیٰ تیز ہوا ہے چھ مڑا دے اپر دیر چکم دے طول ستاسو چکم دے دا آواز پہلو شی کسود مصطفیٰ کسود مصطفیٰ صوف باندی میں ناس تکری درد میں پلس تلے صوف باندی میں ناس تکری درد میں پلس تلے دستر گپا بڑو امام محراب جارو کولے دستر گپا بڑو امام محراب جارو کولے کسود مصطفیٰ او کسود مصطفیٰ صوف باندی میں ناس تکری درد میں پلس تلے صوف باندی میں ناس تکری درد میں پلس تلے نو دستر گپا بڑو امام محراب جارو کولے دستر گپا بڑو امام محراب جارو کولے محمد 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 نو دستر گپا بڑو امام محراب جارو کولے کسود مصطفیٰ کی می خیر نہ ٹولا ولے فکر نہ د دنیا بس یاد نہ د حضور میں پزڑ ہمیشہ راوری دلے بس یاد نہ د حضور میں پزڑ ہمیشہ راوری دلے کسود مصطفیٰ کی می خیر نہ ٹولا ولے کسود مصطفیٰ کی می خیر نہ ٹولا ولے مخدا یار شمس و قمر دری والا یودی سروی کدو سنو بر دری والا یودی یا حجت نلرما پشانو پشکرو لب دیار شانو شکر دری والا یودی کبھی یارا د بستر د پاسا پروتیم یا کبھی یارا د بستر د پاسا پروتیم نارو خار د بستر دریواڑا یودی او پس سبب د ظالمانو حاکمانو
اورو گورو پی خور دریوار یو دی نو غزا و شواک زانستای و رحمان تا یا رحمان الله خير جزاكم الله خير.